مینه ومنئ. درنو لیدونکو بیا هم له یوه نظم سره راڅرګندېږم. د ملګرو په غوښتنه دا نظم ریکارډ کوو. د نظم عنوان دی دمه ملایکه. تسبیحات ترې تام شوي، تسبیحات ترې تام شوي، هغه ډمه یاد ته راغله. هر اندام اندام مستېږم، هر اندام اندام مستی ده. څه بوتل بوتل خولګۍ دي، څه نشې نشې نازونه. سترګې نه شرف خانې دي، رسېدلې دین خانې دي. خندا نه د موسیقي ده، ټول حواس مې په ګډا شول. ایمان سپینه ګیره ناڅي، ټول حواس مې په ګډا شول. ایمان سپینه ګیره ناڅي، وجدان غټ پټکی په سر دی، له وسکټ سره ګډېږي. عقل هم لږ لږ خوځېږي، تم که نه ورځي مست شوی. زړه مې وچاود له مستۍ نه، زړه مې وچاود له مستۍ نه. تش له تږی اوازې د پایزیب شرنګهار اورم. دا سندرې شوخې لوڅې، دا خبرې د هغې دي. لنډه دا چې میخانه ده، په ساقي زکات ته اوښتی. نن وړیا جامونه ویشي، هغه ډمه خیال ته راغله. نه دا هر څه مې غلط کړل، نه دا هر څه مې غلط کړل. تشبیحات ترې تام شوي، نه دا هر څه مې غلط کړل. تشبیحات ترې تام شوي، ملایکه یاد ته راغله. له تندي نور وریږي او په مخ کې تجلیات دي. د جلال رب نمونه ده، سترګې داسې دریڅې دي، پکې بله نړۍ ښکاري. محرابونه یې په مخ کې، ثوابونه یې په مخ کې. هېڅ خرابه کیسه نه کړي، هر ویل د نیکۍ امر، ښکلول د نیکۍ امر. په زرګونو پردو پټه د حیا له غره بهیږي. یو چینه د عاطفې ده، زه ایمان پکې وینځمه، خپل وجدان پکې وینځمه. عقل زړه سره پخلا شول، عقیده مې اوس پخه شوه. برکت یې پر ما ولوېد، ملایکه خیال ته راغله. مننه. و دومره راته ووایه جانانه چې د ستا